بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم پمانے اللہ پوئیگی. اللہ لا الہ نشت دے لائق دے عبادت الا ہوا مگر دغا اللہ دے. الحی القیوم انتظام کو ان کے دا کارونو دے. نزل علیک الکتاب نازل کړه پتا باندې کتاب بالحق د پاره د ښکارا کولو د حکم. مصدقا تصدیق کون کې د لما د پاره د غسو بین یدیه چومخ کې د دینا. وانزل التوراة او نازل کړه تورات والانجیل او انجیل من قبل مخکې دینا هدى للناس هدایت د پاره د خلکو. وانزل الفرقان او نازل کړه د بیلون کې د حق او د باطل. ان الذين يكننا کسان کفروا چې کفر کړه د بیاات الله پایاتونو د الله لهم دیلرا عذاب شدید عذاب د سخت. والله عزیز ذو انتقام اللہ دے زورور بدلا غستن کے. ان اللہ یقینا اللہ لا یخفا نپٹیگی علی دی اللہ نا شیئن سشے فی الارض پزمکہ کی ولا فی السماء او نفاسمان کی. هو الذي الله غزات دے یصورکم چه شکلون درکڑی تاستا فی الارحام وخیٹو دمیندو کی کیف یشاؤ سرنگ چه خوخو دا اللہ. لا الہ نشت لائق دے عبادت الا هو العزیز الحکیم مگر دا اللہ دے چه غالب و حکمت والدے.